السلام علیکم دا شمال خبرونو سره زیم اکرم خان تاسو اوریو ګوري شمال لیډیو اول د مهمو خبرونو سرټکی 13 ورځ وزیر اعظم عمران خان ویلی چې د بغاوت مقدمه سره زمنګ تعلق نشته وزیر اعظم ویلی چې زمنګ حکومت په سیاسي انتقام ګرځولې دي آرمی چیف جنرال قمر باجوا د سکردو او ګلګیت دوره کړی دا آرمی چیف د کنټرول لاین د تازه ترين حصورتي حال نه خبر کړی شوی دی رئیس بیار مطابق آرمی چیف جنرال قمر باجوا د ایف سی ځوانانو د اپریشنل تیاریانو باره کې بریفینګ ورکړی درخواست یاتولو مطالبه کولو والا ملازمین تقسیم شوی دي بعضی سرکاري ملازمینو د حکومت سره د کامیا مذاکرات نه وروسته د جشن مازلو فیصله کړې ده او بعضی سرکاري ملازمینو د احتجاج جاری ساتلو اعلان کړی شاهد حقان عباسی ویلي چې د 4 او 15 اکتوبر ترمنځ د شپې مقدمه درج کړې شوې ده د کرای ترجمانانو وزیران ټولو غدار غدار ویل خو د غداري الزاماتو لګولو والا اوس چرته لاړل ټول غیب دي د جمعیت العلماء اسلام پیډلی مشر مولانا فضل الرحمن سره د خپل وفد ته مریم نواز سره ملاقات کړي د مسلم لیگ نواز ترجمان مریم اورنګزیب ویلي چې ملاقات کې د مولانا فضل الرحمن او مریم نواز ترمنځ د شاه بشیر د گرفتاری او د غداری په مقدمو خبرې ترې شوې دي د سنیرش عرب روپونه د احساس انډر ګریجویټ سکالرشپ اجرا شوې ده په څلور واړو صوبو آزاد کشمیر او ګلګت بلستان په شمول په 130 جامعات کې به پروګرام شروع کولی شي د پاک بحریه سربراه اډمیرل محمد امجد نیازی خپلې ذمهواریانې سنبال کړې دي اډمیرل ظفر محمود عباسی نوي سربراه ته روایتي سکرول پیش کړی د لاهور باغبانپوره کې ډاکوانو په 50 کلن کس ډزې کړي ډاکوانو په مړ شوي کس ځکه ډزې وکړې چې هغه ورله نغ رقم نه ورکولو چې له کبله یې قتل کړی شوی د امریکې صدر ډونالډ ټرمپ په دریو ورځو کې د کورونا وایرس نه صحتیاب شوی دی ټرمپ وایټ هاوس ته منتقل شوی شام کې د جمعه سره نږدې د دماکه شوې نتیجه کې 48 کسان مړه او اویا جوبل شوی دی دا پیښه د شام په صبح حلب کې رامنځته شوې ده دا خیبر پختونخوا وزیر مهنت او ثقافت شوکت یوسفزی ویلي چې حکومت دا نواز شریف متعلق لایحه عمل تیاروي هغه ویلي چې نواز شریف کله هم وطن ته واپس راشي نو هغه به گرفتارولی شي د پښتنو په سر امریکای نه ډالرو اخیستو الزام پېښور سیشن کورټ کې صوبایي وزیر شوکت یوسفزی د هرجانی کې سماعت شوی شوکت یوسفزی هم عدالت ته وړاندې شوی او شوکت یوسفزی خلاف اسپندیار ولی خان د هرجانی کیس کړی دی د سپریم کورټ چیف جسټس گلزار احمد د ضلع خیبر دوره کړې ده د ضلع خیبر دورې دوران د سپریم کورټ چیف جسټس گلزار احمد میډیا ته ویلي چې قبایلی عوام عدالت عظما ته خپل حقونه ترلاسه کولو دپاره کلی شي اختیارات ورته حاصل شوي دي د ضلع خیبر جبروت پولیسو په شاکس علاقه کې 15 کیلوګرامه چرس برامد کړي دي پولیس د طلا خان افغاني په کور چاپه لګولې د چاپې دوران یې چرس برامد کړي دي او درې شکمن کسان یې هم گرفتار کړي په ضلع ملاکنډ څخه کوټ کې د بجرۍ نټک ډیم پر د سورلو په سوزکي راپرېوتې د حادثې په نتیجه کې مور او زوی په موقع مړه شوي او درې کسان سخت جوبل شوي دي
پوز دلکی گاڑے د حادثه ښکار شوه د سوزوکی ټکر په نتیجه کې یو ماشوما په حق رسیدلی او بلا جوبل شوه ده حادثه د سمرباغ ثاني په حدود کې رامست شوه د ځل لا باجول د ښار بازار عرب ګل مارکیټ په یو ګودام کې اور لګیدلی وو د اور لګیدو په نتیجه کې د لکونو روپو سامان سوزیدلی دی د ځل لا باجول تحصیل برنګ ته په مقام ټرپیکي حادثه رامنځته شوې ده د ضربتارۍ له کبله رکشا د ډرایور نه بې قابو شوې وه او ژورې کندې ته پرېوتې نتیجه کې 15 کسان سخت ژوبل شوي دي دا شمال له قدرمند اوریدونکو او کتونکو داو د خبرونو سرټکی د خبرونو تفصیل خو د وړې د مینه وروسته کتاسو نړیوال سیمایز علاقائی په حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونه اوریدلو قتل غواړي نو د شپې پاتو لس او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب قتل او په 89.8 FM اوریدل شي د مینرستو یو ځل بیا هر کله غوستو خبرونو تفصیل تیر روز وزیر اعظم عمران خان ویلی چې د بغاوت مقدمه سره زمنګ تعلق نشته وزیر اعظم ویلی چې زمو حکومت په سیاسي انتقام یقین نه لري اسلام آباد کې وزیر اعظم عمران خان ویلی چې ما د خپل سالګری کې کاټ کو چې د نواز شریف خلاف مقدمه درج کړې شوې ده وزیر اعظم ویلی چې زه د نواز شریف خلاف د بغاوت مقدمه نه نیم خبر وفاقي کابینې په دې حق له لاس وهنې نه انکار کړی پولیس ته د کاروایي اجازت دی د اف آی آر په معامله د کابینې ارکان هم تقسیم شوي اپوزیشن د حکومت خلاف په تحریک چلولو او جلسي جلوسونو باندې سلا مشورې شروع کړي دي د کراچۍ په دوو جزیرو وفاقي حکومت د سن اعتراضات مسترد کړي دي بل طرف ته وفاقي وزیر اطلاعات شبلي پراز ویلي چې د حکومت د غدارۍ د مقدمې سره هیڅ کار نشته کیدای شي د نواز شریف خپلو کسانو د هغه خلاف اف آی آر درج کړی وي هغه زیاته کړه چې څوک څو ځله هم وزیر اعظم پاتې شوی وي خو چې کله جرم وکړي نو د هغه خلاف په قانوني کاروایي کولی شي د غنمو او چینو د ذخیره کوونکو خلاف د غټې کاروایي حکم جاری شوی وزیر اعظم عمران خان د کریک ډاون اجازت ورکړې د خوراکي شیانو په قیمتونو کې د کمی لپاره د اقداماتو چټولو فیصله شوې ده تیر روز اسلام آباد کې د وفاقي کابینې غونډه کې د غنمو او چینو قیمتونو اوچتولو خلاف د کریک ډاون فیصله شوې چې تر مخه به یې ذخیره کوونکي رانیولی شي او د هغوی خلاف په سختو نه سخت کاروایي کولی شي د وفاقي کابینې غونډه د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې ترسره شوې ده غونډه کې په ملک کې مجموعي سیاسي معاشي او اقتصادي صورتحال په شمول د اپوزیشن د تحریک متعلق په اهم امورو خبرې اترې شوې دي کابینه کې شورا کاته د پی ایډ ریل په کارګرځګۍ او د جینو په قیمتونو چټولو تفصیلي بریفینګ ورکړل شوې په پاکي کابینه غونډه کې د بجلی او ګیس په نرخونو هم خبرې اترې شوې دي د سی سی پی سلوې توصیف کړي د غنی د کرشنګ او د سرکاري قیمت اعلان با ډیر زر کولې شي په پاکي کابینه اجلاس کې د ریل بحالي پلان منځوري هم ورکړل شوې ده صدر او وزیر اعظم ته درې دېرش بولټ پروف ګاډو استعمالولو اجازه ورکړل شوې د کورونا باوجود هم پی ای وی شریعت عرب روپی ګټلې وفاقي کابینې ته بریفینګ ورکړل شوې اسلام آباد وزیر اعظم عمران خان د مشرۍ لاندې د وفاقي کابینې غونډه شوې ده اجلاس کې فیصله شوې چې فیصله می تر مخه به وزیر اعظم او صدر درې دېرش بولټ پروف ګاډي استعمالولی شي اجلاس کې وزیر اعظم عمران خان هدایات جاری کړي چې د پاکستان انټرنیشنل ایئرلاینز تشکیلی نو د پکار ده ځکه چې پی آی بهتري طرف ته روان ده په 2019 کې پی آی وی شریعت عرب روپی منافع کړی دا وزیر اعظم د اجلاس دوران اهمې فیصلې ترسره کړې دي په پاتو وزیر اطلاعات ویلي چې پی آی آر درج کول هر څوک کولی شي شبلي پراز د ګرانې اصل وجه اپوزیشن ګرځولې ده وفاقي وزیر اطلاعات شبلي پراز زیاته کړې چې نون لیگ او نور اپوزیشن ډلې د خپل کرپشن پټولو لپاره جلسي جلوسونه کوي هغه ویلي چې کوم خلکو ملکي وسایل د ذاتي مفاد لپاره استعمال کړي هغوی سبا ضرور قانوني کاروایي کیږي او جواب به ورکوي آرمی شیف جنرل قمر باجوا د سکردو او ګیلګیت دوره کړې ده
آرمی چیف د کنټرول لائن تازه ترین صورتحال نه خبر کړی شوی. د ایس پی آر مطابق آرمی چیف جنرل قمر باجوا ته د ایف سی ځوانانو د آپریشنل تیاریانو باره کې بریفینګ ورکړی شوی. آرمی چیف په یونوسی په سخت ترین مشکل موسم کې د ځوانانو د آپریشنل تیاریانو ستاینه کړې. آرمی چیف د دورې په موقع ګلګت کې د سافټویر ټیکنالوژي پارک افتتاح کړې. آرمی چیف ویلي چې علاقه کې به تر ډېره حده ترقي راشي. تنخوا زیاتول مطالبو کولو والا ملازمین تقسیم شوي دي. باید سرکاري ملازمینو د حکومت سره د کامیاب مذاکراتو نه وروستو د کامیابۍ نمانځلی او باید سرکاري ملازمینو د احتجاج جاري ساتلو اعلان کړی. قاسم سوري او وزیر مملکت علي محمد احتجاجي ملازمینو سره مذاکرات کړي او د مطالباتو دپاره یې کمیټي جوړه کړې ده. کمیټي به په پی اینډ پینشن سپارشاتو عمل درآمد کوي. حکومت وضاحت کړی چې د پینشن عمر حد 55 کاله مقررولو سو تجویز نشته. د سرکاري ملازمینو احتجاج کوونکي خپل منځ کې تقسیم شوي دي. بعض سرکاري ملازمینو د پارلیمنت هاوس مخې ته درنا ختمه کړې او بعض سرکاري ملازمینو د احتجاج جاري ساتلو اعلان کړی. شاهد حقان عباسي ویل چې د 4 او 15 اکتوبر ترمنځ د شپې مقدمه درج کړې شوې ده. د کرایي ترجمانان وزیران ټولو غدار غدار ویل خو د غداري الزاماتو لګولو والا اوس چېرته لاړل ټول غیب دي. اوس ویل کېږي چې موږ ته پته نشته چې پرچا چا درج کړې ده. د وزیر اعظم کشمیر خلاف د پرچا درج کړې شوې ده. د غداري لقب ورکول د ملک بدنصیبي ده یا نور څه دي؟ شاهد خان عباسي ویلي چې د حبل وطنۍ سرټیفیکیټ به د کوم ځای نه میلاویږي. حکومت د غداري او حبل وطنۍ سرټیفیکیټ ویشل بند کړي. عوامي مسلې دې حل کړي. هغه زیاته کړې چې زه به هم پرچا درج کوم. زما پرچه به د عمران خان خلاف وي. د جمعیت العلماء اسلام پیډلې مشر مولانا فضل الرحمان د مریم نواز سره په لاهور کې ملاقات کړی. د مسلم لیگ نواز ترجمان مریم اورنگزیب ویلي چې ملاقات کې د مولانا فضل الرحمان او مریم نواز ترمنځ د شاپ شریف په گرفتارۍ او د غدداري په مقدمو خبرې اترې ترسره شوې دي. ملاقات دوران د پی ډی ایم پلایه حمل او نورو اهم امورو خبرې اترې شوې. د سلیرش ارب روپو نه د احساس انډر ګریجویټ سکالرشپ اجرا شوې. په څلور واړو صوبو آزاد کشمیر او ګلګل بلتستان په شمول یو سل 23 جامعاتې د پروګرام حصه جوړه کړې ده چې تر مخه به یې د 45,000 نه کم آمدن والا طالب علمانو ته وظیفې میلاویږي. هایر ایجوکیشن اعلامیه جاری کړې ده. د پاک بحریه سربراه ایډمیرل محمد امجد نیازی خپلې ذمواریانې سنبال کړې دي. ایډمیرل ظفر محمود عباسی نوي سربراه ته روایتي سکرول پیش کړی. سبک دوش نیول چیف ته ګارډ آف آرنر پیش کړی شوی دی. د لاهور باغبان پوره کې ډاکوانو 50 کلن کس قتل کړی. ډاکوانو په مړ شوي کس ځکه ډزې وکړې چې هغه ورلا رقم نه ورکولو چې له کبله قتل کړی شو. ملزمان په تیښته کې کامیاب شوي دي. بل طرف ته په اسلام پوره کې هم ډاکوانو او پولیس ترمنځ مقابله شوې ده. د ډزو په نتیجه کې یو پولیس اهلکار جوبل شوی او یو ډاکو گرفتار شوی. ماګا منډه یک سیمه کې هم د دوو ګروپونو ترمنځ ډزې شوي. په نتیجه کې درې کسان جوبل شوي دي. د امریکې صدر ډونالډ ټرمپ په درې ورځو کې د کورونا وایرس نه صحتیاب شوی دی. ټرمپ وایټ هاوس ته منتقل شوی. د امریکې صدر 100 ورځې وړاندې د کورونا په رنځ اخته کېدو نه وروسته اسپتال ته منتقل کړی شوی و. چېرته چې هغه د درې ورځو علاج نه وروسته د کورونا رنځ نه صحتیاب شوی. ټرمپ امریکي عوامو ته د کورونا مخنیوي دپاره د احتیاط کولو حکم جاری کړی دی. شام کې د جمعه سره نږدې دماکه شوې نتیجه کې 13 کسان مړه او 13 جوبل شوي دي. دا پیښه د شام په صوبه حلب کې رامنځته شوې ده. تفصیلات مطابق دمشق شام کې د صوبه حلب د جمعه سره نږدې په باب نومي علاقه کې موټر کار بم دماکه شوي. د دماکې په نتیجه کې 13 کسان په موقع مړه شوي او داویو نه زیات جوبل شوي دي. دا خبر په خپل وزیر مهنت او ثقافت شوکت یوسفزی ویلي چې حکومت د نواز شریف متعلق لایحه عمل تیاروي.
هغه ویلی چې نواز شریف کله هم واپس شي نو هغه به گرفتار ولې شي. شوکت یوسفزی میډیا ته ویلی چې مولانا فضل الرحمن ځان د سیاست نه وستلی. هغه ویلی چې مولانا فضل الرحمن اسمبلی ته د راتلو کوشش کوي. پېښور سیشن کوټ کې صوبایي وزیر شوکت یوسفزی د هرجانی کې سماعت شوی. شوکت یوسفزی هم عدالت ته وړاندې شوی او شوکت یوسفزی خلاف اسپندیار ولی د هرجانی کیس دایر کړی دی. عدالت د کیس سماعت د 15 اکتوبر پورې ځنډولی دی. شوکت یوسفزی میډیا ته ویلي چې اپوزیشن د احتجاجونو په ذریعه حکومت نشي ختمولی. د سپریم کورټ چیف جسټس گلزار احمد د ضلع خیبر دوره کړې ده. د ضلع خیبر دورې دوران د سپریم کورټ چیف جسټس گلزار احمد میډیا ته ویلي چې قبایلي عوام عدالت زما ته خپل حقونو ترلاسه کولو لپاره تللی شي. اختیارات ورته حاصل شوي دي. هغه زیاته کړې چې عوامو ته په اسانه پوره پوره انصاف ملاویږي. د دورې په موقع د چیف جسټس سره نور اعلی حکام موجود. هغه زیاته کړې چې د انګریز کاله قانون قبایلي ضلعو کې ختم شوی. هر چا ته به انصاف ملاویږي. دورې په موقع یې د قبایلو ستاینه کړې ده. خو بل طرف ته د چیف جسټس گلزار احمد د دورې په موقع د ضلع خیبر د شهدا لواحقینو احتجاج کړی و. پاک افغان سړک یې بند کړی و. د احتجاج کوونکو وینا وه چې د اپریشن دوران لیویس او خاصدار خپل د خپل ژوند قربانۍ ورکړې وي. د احتجاج کوونکو وینا وه چې د مراد ملاویدو پورې به احتجاج جاری وي. مظاهرینو د چیف جسټس گلزار احمد نه د نوټس اخیستلو مطالبه کړې. د ضلع خیبر جمهوریت پولیسو په شاکس علاقه کې 15 کیلوګرامه چرس برآمد کړي دي. پولیس د تلاجان افغاني په کور چاپه لګولې. د چاپې دوران یې چرس برآمد کړي دي او درې شکمن کسان یې گرفتار کړي. د جمهوریت پولیسو سچو ویلي چې د پیښې اطلاع په ملاویدو په شاکس کې د منشیات پروش تلاجان خلاف کاروایي ترسره شوې ده. ملزم نه دی گرفتار شوی خو ولې د کور سره یې نږدې درې شکمن کسان گرفتار شوي دي او پولیس د چاپې دوران 15 کیلوګرامه چرس برآمد کړي. ضلع ملاکنډ ساکوټ کې د بجرۍ نه ډک ټرمپر د سورلو په سوزوکي راپرېوتې. د حادثې په نتیجه کې مور او زوی په موقع مړ شوي او درې کسان سخت ژوبل شوي دي. تفصیلات مطابق د ساکوټ په مقام تیز رفتارۍ له کبله د بجرۍ نه ډک ډمپر الټه شوې او په لاره تلونکې د مسافرو نه ډک سوزوکي ګاډۍ د لاندې راغلې. د حادثې په نتیجه کې غمجنه پېښه رامنځته شوې ده. مور او زوی په حق رسېدلي او درې کسان ژوبل شوي دي. د پېښې نه وروسته امدادي ټیمونه کاروایانې ترسره کړي. زخمیانې د علاج لپاره د درګۍ هسپتال ته منتقل کړي دي. حادثه کې زوجه شاهد خان او د هغه د 15 میاشتو زوی هزر خان کوم چې د سیلی پټي اوسیدونکي په حق رسېدلي او باچا نور خالد خان او نیاز محمد جوبل شوي دي. بل طرف ته سوات په اسلام پورا نومي کلي کې د ګیس سلندر چاودلی چې له کبله درې کسان سوځېدلي او په موقع مړه شوي دي. په مړو کې دوه ماشومان هم شامل دي. د ضلع باجوړ د ښار بازار عرب ګل مارکیټ کې په یو ګودام کې اور لګېدلی و. د اور لګېدو په نتیجه کې د لکونو روپو سامان سوځېدلی دی. د ضلع باجوړ ښار بازار په یو ګودام کې اور تېره شپه 12 بجې لګېدلی و. د ګودام مالک میډیا ته ویلي چې ګودام کې موجود د لکونو روپو سامان سوځېدلی دی. د ګودام مالک نثار ویلي چې ماته ډېر مالي نقصان رسېدلی. د ګودام مالک د ضلع انتظامیې نه د امداد کولو مطالبه کړې. د ضلع باجوړ تحصیلي برنګ تخت په مقام ټریفیکي حادثه رامنځته شوې ده. تیز رفتارۍ له کبله رکشا د ډرایور نه بې قابو شوې وه او ژورې کندې ته پرېوتې وه. نتیجه کې 15 کسان ژوبل شوي دي. د برنګ تخت په مقام د رکشې حادثې اطلاع په ملاوېدو د ریسکیو ټیم درنه مشینري د پېښې ځای ته رسولې. هلته یې امدادي کاروایانې ترسره کړې دي. د حادثې په نتیجه کې ژوبل شوي کسان یې هسپتال ته منتقل کړي دي او رکشه د مشینری په ذریعه د جوړې کندې نه راوستلې ده. د شمالي اړیکو قدرمندو اوریدونکو او کتونکو خبرونه به جاری وي خو یو وړ دمه.
کتا سو نړیوال سیمایز علاقائی پو حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونا اور دلو قتل غواڑی نو دشپی پاتو لس او سحر نہ بجے پو شمالیڈیو یوٹیوب قتلے او پواتن وی اشاریش پگ ایپ ایم اور دلے شئی